متمیان حسین د تاریخ الفاظ دي د کائناتو زورور بیبي زورور مولا ته اخیری وخت کې وصیتونه کوي. مولا علی ته زهرا بیبي څه وایي؟ یا علی ته زهرا دا وصیت کولو د مولا طول لرزیدلو یا مدمیانو یوا گیلای مولا توکا یا مدمیانو یوا گیلای مولا توکا یا چالی پا زنگانونی کی نستلو یا متماز کی جدائی شوا زمن کی گما یا دا علی سار سینی سی ونی ولو یا کا زهرانا تخفاوی مو بخشش کا یا کا زهرانا تخفاوی بخشش کا د علی زلی تیلاس ورواچولو یا خوری مړاشي بیا دې ورور کا برکی کیږي یا کم ورور سوال منه تکاولو زخمی تنا دبان کا یا خپل لاسا زخمی تنا دبان کا یا چوک مریشتا مد کابر کی دولو یا موڑ کے زوائی دشپیا تگه کیږي یا تگه شوای بیا بیواړو کې غاکولو یا کلا کلا وړا خبر باندې ګرځا یا کلا کلا وړا خبر باندې ګرځا یا حسین زور سره روالا کا جوړی دلو یا ای اشرف ډیر کریم دا د بیبی دا یا نو امیدوار نه چوک نه